بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د علم الصرف 95 نمبر درس دی او په تمرین کې اخري سوال دی. وایي د دې اردو جملو جملې راکړي وي، د دې عربي ولیکئ. نو موږ یې راکړي دي وہ ایک عورت هرگز نہیں سنے گی. نو تسمع معنا ده وہ ایک عورت سنتی ہے یا سنے گی. وہ ایک عورت هرگز نہیں سنے گی نو لن به ورسره ولګي. لن تسمع نو دا لن تسمع معنا ده وہ ایک عورت هرگز نہیں سنے گی. اس وہ ایک عورت هرگز نہ سنے نو دلته کې لام امر استعمال شو. لا تسمع انتقى تسمع له خود دې لا نه د وجنه لا تسمع دا اخري حرف ساکن شي. لا تسمع اخري حرف ساکن شي. وہ ایک عورت هرگز نہ سنے چې کله په نهي کې هرگز راشي نو دې سره به بیانونه ثقيله مرګي. وہ ایک عورت ہرگز نہ سنے. لا تسمعن وہ ایک عورت ہرگز نہ سنے. ٹھیک شو؟ ہاں اس وہ ایک عورت ضرور بھی ضرور سنے گی نو اس پر اسلام لام تاکید بانون تاکید لگے. دا تسمعو دے تسمعو دکی چې اوس لام تاکید بانون تاکید ورسره لګي د دې معنی وشي وہ ایک عورت ضرور بھی ضرور سنے گی نو لام تاکید ورسره لګوا او نون ثقيله چې ورسره لګي نو بیا به دا پیش زبر کی. نو تسمعن لا تسمعن معنا ده وہ ایک عورت ضرور بھی ضرور سنے گی. اس عمدقه تسمعو دے عمدقه یو تسمعو دی چلی تسمعو دے اوس دی وی پکار دی چې هغه یوه ښځه ضرور ووري. ٹھیک شو؟ نو د پکار دی لپاره لام امر راځي. لام امر او لام امر باندې زیر وي. لتسمع هغه د اخري حرف ساکن کوي خو چې دلته پکې راغلي چې ضرور سنې نو بیا به ورسره نون ثقيله ولګي. نو لتسمعن پکار دے چاہا یوا خزا ضرور ووری. اس وی تم سب مرد ہرگز نہیں چھوڑو. نو ترکا یترکو مانا نا پر خودل چھوڑنا. نو تم سب مرد حاضر صیغہ شوا. نو وی ہرگز نہ چھوڑو. نو گورے تسمعون دے دا اصل کے تترکون مانا نا تاسو ټول سړي پریدوي یا بپریدوي. تم سب مرد چھوڑتے ہو یا چھوڑو گے. اس وقت چې تم سب مرد نه چھوڑو نو دې سره به لام امر به لاینهی به ولګي. نو دا لاینهی چې دا نون اعرابي ختمي نون اعرابي ختم کو. ټیک شو؟ دی لاینهی لا تترکو معنا ده تاسو ټول سړي مه پرېږدئ. تم سب مرد نه چھوڑو. اوس وایي چې هرگز دپاره به ورسره دې سره نون ثقیله ولګي. نو نون ثقیله چې کله لګي نو بیا به دا کم واو او الف به ختم شي. نو لا تترکن تم سب مرد ہرگز نہ چھوڑو. نو لا تترکن. اس وی تم سب مرد ہرگز نہیں چھوڑو گے. اس عمدہ کا تترکون رے تترکون وی دی وی چې پراتول کی وقت به نه پرې دی نو دې لپاره بل لن استعمال شي. لن نو د لن معنی هرگز نہیں. نو دا لن چې کله داخلي کې نون اعرابي ختمي نو دې نه دا نون اعرابي ختم کو دا غي پسې صرف یو الف پاتې شو. تم سب مرد هرگز نہیں چھوڑو گے. لن تترکو تم سب مرد هرگز نہیں چھوڑو گے. اس لیے تم سب مرد ضرور بھی ضرور چھوڑو گے. تترکون معنی تاسو پریدوي یا بپریدوي. تترکون عمدقه د جمع مذکر حاضر صيغه ده. تترکون تاسو ټول سړي پریدوي یا بپریدوي. اوس وی تاسو به ضرور پریدوي نو د په شروع کې بلان تاکید ولګي. لتترکو او نون ثقيله چې ورسره لګي نو بیا به د نون اعرابي ختم شي او دا واو هم ختم شي. دې سره اخره کې نون ثقيله ولګي. لتترکن معنا ده تم سب مرد ضرور بھی ضرور چھوڑو گے. تاسو ټول سړي به ضرور بھی ضرور پریدوي. نو یو ضرور د لام تاکید شو او یو ضرور د نون ثقيله شو. اوس نه اتم نمبر وي وہ سب مرد ضرور پرهیز کریں گے. هغه ټول سړي به ضرور بھی ضرور پرهیز کوي. نو د پرهیز لپاره اجتنب یجتنبو ګردان دی. یجتنبو نو دا وہ سب مرد نو یجتنبون دا اصل کې یجتنبون یجتنبون معنا هغه ټول سړي پرهیز کوي یا به وکړي. نو ادي وایي چې ضرور به ضرور به پرهیز کوي. نو د ضرور به ضرور لپاره او په شروع کې د لام تاکید لګوا زبر والا لا یجتنب او اخر کې ورسره نون ثقيله ولګوا. نون ثقيله د نون اعرابي ختم او دا واو هم ختمه د جمع صيغه. نو دا بشي لا یجتنبون لا یجتنبون معنا ده تاسو ټول سړي به
نه هغه ټول سړي به ضرور به ضرور پرهیز کوي. اوس وای پکار دی چې هغه ټول سړي پرهیز وکړي. نو دغه یجتنبون اگر صيغه ده یجتنبون معنا ده هغه ټول سړي پرهیز کوي یا به وکړي. اوس وای پکار دی چې هغه ټول سړي پرهیز وکړي، ضرور پرهیز وکړي. نو په شروع کې به لام امر ولګي، لام امر مکسور وي، زیر به ولګي او لام امر د نون اعرابي ختمي صرف دغه په ځای والد پاتې کیږي. بیا وای چې ضرور، نو ضرور د پاره به دی لیجتنبو سره به بیا دا واو هم ختم کی او دا الف هم ختم کی، دلته به ور سره نون ثقيله ولګي या नून खफीफा और सरा लगा. नो लियजतनिबुन माना चाहिए कि वो सब मर्द जरूर परहेज करे. लियजतनिबुन माना चाहिए कि वो सब मर्द जरूर परहेज करे. नो द उर्दू लिखले वा او د اردو موږ ته چې د عربي جوړه کا، نو دا هغه موږ د عربي جوړه کړه. نو راتلونکي درس پر اجازه غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقيقه الكلام.